بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ پخوو باتینګر. څوک ورته باتینګر وایي او څوک چې دی هغه ورته بینګن وایي. نو هغې لپاره ما چې دی باتینګر واخیستل او پاک صفا مې ووینځل او بیا مې داسې په دې شکل کې کټ کړل. لږ ټیم مې اوبو کې پرېښو چې عصري اوبه ترېنه وځي او بیا مې هغه اوبه ضایع کړې او بیا مې پرې ورته واچول مالګه او لږ شانته کټوۍ مساله. که تاسو ترخه خورئ نو بیا به سور مرچکې دلته هم اچولی شئ. او بیا چې دی غوړي مې ورته ښه ښکلي ګرم کړه او نیم مې ورته ور واچولو او ټول چې دی نو ما دلته په میډیم ګیس باندې فرای کړه. ډېر به نه فرای کوو، بس چې دومره فرای شي هغه به ترې برابر کړو. په همدې طریقه ورته ما دا نور هم ور واچول، هغه مې هم فرای کړل. هغه ټول مې ترېنه راوویستل او بیا چې دی په همدې غوړو کې چې دی نو لږ به ترې مونږه نیم به ترې خوا کړو، ځکه چې دا غوړي زیات دي. او بیا په دې غوړو کې مونږه دلته اوږه واچول، ته پکې ما کټ شوې اوږه واچوله، هغه مې لږه شانته کسره کړه او بیا مې پکې واچول دلته شنه مرچکي او ټماټرو پیسټ. دې ټایم کې مونږ کې ټماټرو پیسټ اچوو نو بیا ښکلی فلیور راځي. او دلته په مسالو کې ما کټوۍ مساله وه، زیره وه، دنیا پاوډر و او حسب ضرورت مالګه وه. مالګه پیله مونږ په هغې اچولې وه، دلته مالګه لږه واچوئ او بیا په ډکن کېښوئ دا ټماټر یې نرم شي او پاخه شي. ټماټر یې ښه ښکلي پاخه شو او اوس چې دی دا مونږ لږ داسې واړو راواړو، بیا به دې ته مونږ ور واچو ماسته ما مخکې نه پینټ کړي و، نیم کپ ماسته مې ورته ور واچو. او خیال ساتئ چې کله تاسو دا ماسته ور اچوئ چې ګیس ورته بلکل لو کړئ او ماسته پکې داسې 2-3 منټه پرېږدئ او بیا ورته دلته ور واچوئ. هماغه باتینګر کوم چې مونږ فرای کړي هغه باتینګر ورته ور واچوئ، هغه ورسره داسې راواړوئ او بیا بلکل لو ګیس باندې څنګه چې وریجې مونږ دم ته ږدو ډکن پې کېږدئ او پرېږدئ. وګوره زمونږ باتینګر تیار شو، ښه ښکلي ښه مزېدار. دا د مستو فلیور دی کې ډېر زیات مزه کوي. تاسو هم په دې طریقه پخه کړئ او انجوی کړئ.